مشهور سوال کړی دی چې زه دې سکس ته واده شوی یم چې د هغه درې ښځې نورېشتې زه یې څلورم یم او زما د بل خاوند نه یو زوی دی چې هغه د پنځو کالو دی نو دا نورې ښځې چې کومې دي دا درې بنې دوی به زما د دې زوی نه پرده کې و که نه الجواب دا کوم ماشوم چې ذکر شوی دی په دې سوال کې د عمر کم دی او د دې سې ماشوم نه د زنانه دپاره پرده دا نه دی لازم الله په قرآن کې په سورة النور کې هغه خلک ذکر کړي دي چې زنانه به د هغوی نه یعنی پرده کوي او هغه چې د هغوی نه پرده کوونکي څه حرج پکې نشتي دا ټول تفصیل په سورة النور کې شتي نو په هغه آیت کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء دا هغه ماشومانان دي چې د دوی په مخ کې زنانه که پرده ونکي څه خبره نه ده دا کوم ماشومانان دي الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء امام ابن كثير رحمه الله دي آیت په تفسیر کې لیکلی دي وی معنا دي دا ده چې هغه ماشوم چې هغه وړوکی دی او د زنانو په حال احوال باندې نه دی پوه نه د هغوی په حرکاتو سکناتو پوهیږي نه د هغوی د بدن په اندامونو باندې پوهیږي نه هغوی ته دسې په جور نظر ګوري دا قسمه ماشوم کور ته دننه تلی شي او که هر زنانې که خپله ده که پردۍ ده د دننه که پرده ونکي څه حرج پکې نشتي چې کله ماشوم دسې عمر ته ورسي بس دا وي بس میندې دا وي وی زما زوی لا بالغ نه دی وی دوی منه کو بهر په دې باندې نن سبا جګړې خلک کوي لکه چاته دام نشي ویلی چې دا زوی دی دا رور دی دی د نه ملیږه نو دام ځان له یو جګړه ده او دا و ټول موږ د شریعت او د اسلام کو دا شریعت کې یو ځکې نه دی راغلی چې ماشوم به بالغیږي نو هله به چې بیا پرده کیږي نه مسئله دا ده چې کله ماشوم باندې پوه شو چې دی د زنانو په حرکاتو سکناتو پوهیږي دی د زنانو په خبرو پوهیږي دی د زنانو خبرو ته غوږیږي دی د زنانه بدن ته ګوري دی د هغې په اندامونو باندې پوه شوی دی یا داسې ژور نظر ورته کوي ډېر سطله ورته ګوري بیا دا ماشوم به دننه نه پرېږدي که دی هر څوک دی به دننه نه شي د دننه به زنانه پرده کوي او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء الله دا ویلي دی نه دي ویلي چې هغه ماشومانان چې بالغان شوي نه دي بیا خو خبره په دې هم ختمولی شو چې خیر دی زنانه دي پرده نه کوي د هغه ماشومانان نه چې بالغان شوي نه دي الله دې څه ونوي الله وي هغه ماشومانان چې د زنانو په عورتونو باندې او د دوی په دې قصو خبرو باندې نه دي پوه دغه ماشومانانو په مخکې که زنانه پرده ونه کوي څه خبره نه ده لکه داسې ماشومانان چې کوم په څه نه پوهیږي دوی ته دا پرق هم نه محسوسیږي چې دی د زنانو په مجلس کې ناست دی او که دی د سړو په مجلس کې ناست دی دې کیسو کې نه دی خو چې کوم ماشوم داسې لږ پوهیږي که نه نو دی بیا ګوري دی زنانه دا جامې چوري دی لنډې چوري دی تنګې چوري دا کېناسته دا ودرېده ګوره دی دوی بلې ښځې ته هغې دوی د دې ماشوم نه پرده پکار ده ښه اوس که څوک دا وایي چې دا ماشوم دا چې زنانه به تی پرده کوي دا هغه زنانو نه علاوه چې هغه محارمو کې نه وي زه دا هغو خبره کوو لکه مور شو خور شو جدا مسئله په دې کې څه نقصان دی چې دا ماشوم دننه ځي راځي راز بخکاره کی بس صرف اتنا
اخو دا دي دوانم دقه وجراز به کار کی د کور خبره و بارو بس دې دې لاس پړ دې لازم ده څنګه کی دیش زنانو د عادت نه متاثر کی دې نه کوله جواب ها تربیتی کی یو وجه دا ده دا اوس نه تربیت په کار دی چې بس ختم ته به سړو سره کینی ها خپلې خپلوانی چې کمی نږدې خپلوانی دی او هغوی ځان له مسله ده هغه نه کمی چې پردۍ زنانې ته به دننه کور ته نه ځي بهر به کینی سړو سره بله وجه په کې دا ده دا ماشوم چې کله د زنانو په منځ کې ډیر کینی پاسي او دې په دې قصو پوهی نو د دې د لاسه ده ته نوري فتنې جوړیږي د ذهن ټول دغه طرف ته لاړ شي چې دا ښځه دیسي او ښځه دیسي او جنۍ دیسي او هلک دیسي او هغه دیسي او دوی دا وي هغوی دا وي د دې به سوچ دغه طرف ته ځي نو لا ځوان شوی نه چې غلطو کارونو طرف ته سوچ ځي ګوره شریعت هر هغه لار بنده کړې ده چې کومه لار فتنې ته رسي ډېر ښایسته دین دی زمونږ بعض وایي جینو چې زړه پاکي او بیا پکې زر د عبدالرحمن بابا هغه شعر وي ښکلي مخ ته په کتو کې ګناه نیسي چې په زړه کې دې صعیب نه وي چې په زړه کې دې صعیب نه وي نو بیا ښکلي مخونو ته ګوره عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټول ژوند کې چې د پردي زنانه سره لاس نه ملاو کړی ولی په زړه کې عیب والعیاذ بالله نه دا خو شریعت دی الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د صحابه کرامو تربیت کې سوره احزاب کې وی که د پیغمبر د بیبیانو نه څه تپوس کوی نو د پردي نه اخوا دې ته غوږ کېدی دا تپوس کوونکی صحابه کرام دي د پیغمبرانو نه بعد اوچت خلک د چانه چې تپوس کېږي هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې دي الله د دنیا چاڼ کړې ده دی ول غوره کړي دوی ته الله وایي په منځ کې به پړدی او زمونږ دې بعض ته چې ووایي چې یاره بس زمونږ زړونه پاک دي موږ دغه قیسو وله نه وي او په دې دیندارو خلکو باندې دا تور ولګي وي دوی زړونه خراب دي ولعیاذ بالله یعنی د پردی خیال باغ سوک ساتی چې زړه سخی ښځې ته به د برقې هغه څوک وایي چې زړه سخی او پردو زنانو نه به نظر کته ساتي ځکه چې زړه سخا دی زنانه به خپل نظر حفاظت کوي ځکه چې زړه سخا دی داسې خبره شو نه دا د زړه سخاوالي او دې سره تعلق نه ساتي دا تعلق د تقوا او دینداري سره ساتي شریعت وایي د دې ماشوم داسې تربیت وکړه چې ګډوډ نه شي او بس ته نور د زنانو په منځ کې کیسه خپلې زنانې دي او صحیح شوه بلکې د خپلو زنانو سره هم ډېر ټایم تېرول نه دي په کار زنانو د عادت پکې بیا راځي نو پردو زنانو ته څه دغه ده زموږ په دې ملکونو کې دې خیال کړی خصوصا د واده پروګرام او په غمونو کې کنه زما د خبره غلط سره لوی لوی داسې پهلوانان ورځي او روزي چې د سټ نه لاسونه نه تاوېږي او چې ته خبر وکړې یو مورې خپش پلارې خپش ترې خپش وي دغه ماشوم دغه ماشوم ماشوم د اتلسو کالو او دغه ماشوم د شلو کالو هغه باندې ویده پابندي ولګولی چې دننه مزه نو دا خبرې یادې کوي چې دا شریعت زموږ د خیر دپاره دا خبرې موږ ته بیان کړي دي والله اعلم.